بسم الله الرحمن الرحيم الف لام میم د دې په معنا او مراد الله کوي دې ته حروف مقطعات وي او یو کم دیر سو صورتونو په ابتدا کې د غشان حروف راغلي اصل کې علما لیکلي او شیخ نور الله مرقدهم عرفان کې لیکلي چې د قران شریف یو سل سوار له صورتونو دي او د دې د شروع کې دولس اصول دي سوار له صورتونو په قران شریف کې راځي دي چې دا په حمد او ثنا او مدح سره شروع شوی دي لکه سوره فاتحه سوره انعام سوره کهف او سوره سبا او سوره فاتر دا په لفظ د الحمدلله سره شروع دي او سوره ملک په لفظ د برکت سره شروع دي او سوره اسراء سوره حدید سوره حشر سوره صف سوره جمعه او تغابن او اعلی په لفظ د تسبیح سره شروع دي سوار لس قسمه داسي سورتونه دي چې دا غي افتتاح دا پسنا او په وصف د حمد او د مدح سره ده دویم قسمه هغه دي چې په حروف تهجی سره شروع شوی دي نو دا یو کم دیر سورتونه دي چې دا غي په ابتدا کې داسي حروف راځي یعنی چې ګوره سوره بقره ده سورہ آل عمران دے سورہ آراف دے سورہ یونس دے او سورہ ہود او سورہ یوسف دے او سورہ رعد الحجر ابراہیم او سورہ نحل سورہ مریم طہا او سورہ شعراء سورہ نمل سورہ قصص سورہ عنکبوت سورہ روم سورہ لقمان سورہ الف لام میم سجدہ سورہ یاسین سورہ مومن او حم میم سجدہ سورہ شورا زخرف دخان جاسیہ او احقاف او سوره قاف او سوره نون دا یو کم دیر سورتونه دي چې دا په حروف تهجی سره شروع شوي درېم کې سماواله چې هغه په یو قواعد سره شروع شي لس سورتونه دا سي چې پاره کې په ابتدا کې یو قانون ذکر کړي نو په دې لسو کې پینځه دا سي چې هغه کې الله خپل حبيب ته یو قانون ذکر کړي نو پینزو کی امت تھے و قانون ذکر کئی پڑی کی سورہ احزاب سورہ طلاق تحریم مزمل مدثر او سورہ نساء سورہ مائدہ و حج سورہ حجرات و سورہ ممتحنہ سلورم کس ماغری چداغ شورو او افتتاش وی پا جملے خبری سرا دادروی سورتو نری او پینزم کس ماغری چا پا قسم سر شورو شوی اے داغی پہ ابتدا کی قسم دے پینزل لسورتون از قرآن شریف چرا سی دی چرا آغی ابتدا پہ قسم سرشے لکہ سور سوافات سور بروج سور تارق سور نجم فجر شمس لیل دوحا عصر او سور زاریات مرسلات او تور او سور تین او نازعات او سور عادیات تا پینزل لسورتون دی دا شروع شوی دی پہ قسم سر شپغم کس ماغ دی چی شروشی دی پا جملی شرطی سرا شرط دے پک دیوانی او سورتو ننی لکہ سور واقعہ اغیقم شرط دے اذا وقعت الواقعہ سور منافقونم پا دی شروشی وم کس ماغ دی چی اغا شروشی دی پا عمر سرا شپک سورتو نراسی دی چی اغا شروع دی پا عمر لکه پائے کی سورہ جن سورہ اقرا او سورہ کافرون سورہ اخلاص او فلق او ناس تے اتم کس ما سورتونه دی چا شروع شوی دی په استفهام سره جمله استفهامیه لکه مثال په تور سورہ دهر کې وای هل اتا علی الانسان حین من الدهر لم یکن شیئا مذکورا نہ هم کس ما دی چا په دعا سره شروع شوی دری سورتونه دی چاہیے کی دعا دا خیر یا دعا دا شر دا پک سورہ متوففین سورہ حمزہ و سورہ لہب لسم آغا دے چی شورو دا سورت شے پا تعلیل و تعجب بانے پا دی یو سورت تے چغیت سورہ قریش ہوئی نو دا لس اقسام دی دا قرآن دا سورتونو دا افتتاح پاغی کی یو قسم دام دے چی دا آغی پا ابتدا کی دا حروف رازی دا دیو کم دیر سو سورتونو پا ابتدا کی رازی او دا چی طول راجمہ کی نو دا دین جوڑی گی دو کم اتیا تفسیر روح المانی کی وی و جملتها علا تکرار الحروفی
ثمانیت و سبعون حرفا تا طول حروف چرا جمع کی نو دا دین دو کم اتیا جوڑی گی و اشارہ و شعب الایمان تا راغل ایمان صد پاس او یا سانگی نو ایدی کی اشارہ و آغا شعب الایمان تا او کل چی دین مقرر حروف ختم کی تکرار دا مقرر حروف حذف دیو کی نو بیا دا دین سوار لس جوڑی گی نو دا نیم دا حروف تحجی وہی بحذف المقرر منها اربعت عشر حرفا چی مقررات تے ختم کی نو بیا تے سوار لس حروف جوڑی گی او گر آغا سوار لس حروف دا دی الف دے لام دے میم دے سواد دے را دا یا دا کاف دے او ہا دا عین دے تو آ دا سین دے ہا دا قاف دے و نون دے پا حذف دا مکررات سرا دا سوار لس حروف جوڑی گی او سرا دا تکرار نا دو کم اتیا جوڑی گی اشارہ وا آغا شعبو دی ایمان تا اس گرہ بازی علم خلق داوی لیچی بس پا قرآن شریف کی دا سمشتا چکنی بیمانا حرفو نشتا نو ابن کثیر دا قول سختی سر رد کرے چی دا سنگنی چی دی سر مانا نشتا او پا دی که نظر دا سی حروف مشتا چی دا آغی دی سر آدو مانا نی وی دا سنگن دا دقی قول ابن کثیر سختی سر رد کرے آوی دی دا پار مانا شتا پا نفس الامر کی اگر چی مونگ تاغا معلوم نگا او دا دی نزول عبس و بیکار نگے شوے ندی دا پارا ماناشتا آوائی اگر تفصیل مخی ذکر کرے ومن قال من الجہلا ان فی القرآن ما هو تعبد لا مانا له بالکلیا فقد اخطأ خطوہ کبیرا وی بعد جاہلان وی قرآن کی حاغ سمشتا چی اگر تشتا عبد دے و مانا ورتنشتا نو وی در دیر خطا کرے فتعین ان لها معنن فی نفس الامر دا خبر معلوم دا چی دی حروف دا پارا پا نفس الامر و حقیقت کے ماناشتا فا ان صح لنا فیها عن المعصوم شیعن قلنا بهی کو منت دی حروف مانا دا نبی ریح السلام نا ثابت سی سنس رشی نو منگا بم آغا قیداو آغا شانوائیو وَإِلَّا وَقَفْنَا حَيْسُ وَقِفْنَا وَرْنَمُنْ بُدْرِيكُ كَمْ لَيْكِ جِمْغُ وَدْرُولِشُ وَقُلْنَا آمَنَّا بِهِ كُلٌّ مِّنْ عِنْدِ رَبِّنَا او منگا بوایو چھ منگا پی ایمان روڑے او لا طول کمحکمات دیو کمتشابہات دیر طرف درف زمونگ ندی دیاوئی علماء پدی کی پیوشی معین راجمشی نی چگنی نے دیر دا مراد دی دو لماو دا دی بارا کی راجمشوی نیدی چی دیر رسم مراد دی بیادی کی گویا دا دی حروف مقطعات و متشابہات و بارا کی دو لماو دو مسلکو ندی یو مسلک دا جمہور و دا محققین ندی لکہ امام قرطبی ذکر کرے رائی مسلک ابن کثیر ذکر کرے یو مسلک دا دی حروف و بارا کی آغا دا محققین و دا جمہور و مسلک دے امام قرطبی دا آغی ذکر کرے رمانی جل کی سفر یو سل آو سلور پنزوستما آو اختلفا اہل التاویل فی الحروف اللتی فی اوائل السور اختلاف دے دا مفسرینو پا حروف و آغا کی جپا ولد دی سورو کی راغلی نو عامر الشعبی وی سفیان سوری و جماعت من المحدثین رحمهم اللہ دیوئی ہی سر اللہ فی القرآن دادا اللہ اپٹ راز دے پا قرآن کی وللہ فی کل کتاب من کتبہ سر او دا اللہ پا ہر یو کتاب کی دا آسمانی کتاب اپٹ راز نوی فہی من المتشابہ اللذی انفرد اللہ تعالی بعلمہ دادا اغا متشابہات ندی چی داغی پا علم اللہ منفرد دے ولا یجبو ایو تکلم فیہا او محشی لکلی چی بازی نسخو کی ولا یجوز راغلے ولا یجوز ان تکلم فیہا وی دا جائز ندی چی مونگی پدی کی تکلمو کو ولیکن نؤمنو بہا
ونقرأ كما جاءت ایمان به فراړو او داسې ویلولو لکه څنګه چې دا نازل شوی دی او راغلی. او بیا وای وروي هذا القول عن ابي بكر الصديق رضي الله عنه وعن علي ابن ابي طالب رضي الله عنهما. وای دا قول دا ابو بکر صدیق او دا علي ابن ابي طالب رضي الله عنهما نے دا قول وای بعض دا حضرت عمر او دا حضرت عثمان او دا ابن مسعود رضي الله عنهما نم ذکر کړي. وای دې درې واړو صحابه کرامو وای الحروف المقطعه من المكتوب الذي لا يفسر دې ته حروف مقطعه امز کوي دا د معنا او د یو لفظ د کلمې نه کټ شي. وای دا حروف مقطعه دا د هغه پټ نه دی چې تفسیر نشي کړي. او امام ابو حاتم نے نقل کړی او لم نجد الحروف المقطعه فی القران الا فی اوائل السور ولا ندری ما اراد الله جل وعز بها. وای موږ ندی مندلی را حروف مقطعه په قران کې مگر پاول د سورتونو کې او موږ ته پته نشي چې الله د دینه سم مراد دی د رب العالمین د دینه سم مراد دی. یو قول د مفسرین دا او دا د جمهور قول دغه شان روح المانی می ذکر کړي دغه قول تفسیر روح المانی کې سلمہ صفحه کې وایي لومبنی جل کې چې دیو جماعت د محققینو د سلفو چپائے کی زنی رستنی علماء دیدائی مسلک دارے چردی پا مراد بس اللہ کوئی روح المانی دغشان ذکر کرے. آوئی والذی یغلب علی الظن ان تحقیق ذالک علم مستور و سر محجوب وی حاغ چی غالب دے پا گمان بانے چی تحقیق دے حروف مقطعاتو چپاول دی سورتونو کی راغلی دا علم مستور دے او سر محجوب دے. عجزت العلماء کما قال ابن عباس رضی اللہ عنہما عن ادراکی وی بس عالمان دے دے ادراکنا عجز دی. دارنگی دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ قول ذکر کرے چلی کل کتاب سر و سر القرآن و آئل السور دا ہر کتاب پٹ رازنے بھی او دا قرآن اغسر دا اول حروف دا سورتنو ری. امام شعبی قولم ذکر کرے وی سر اللہ فلا تطلبوہو دا دا اللہ پٹ رازنو طلب وی ما. او بے او شیر ذکر کرے وی بین المحبین سر دا دعا محبت ساتن کو پمند کی پٹ رازوی لیسا یفشیہ قولن ولا قلم للخلق يحكيه قال وقلم مخلوق تدا غی حکایت نشکوله اغه حکایت نشکوله. نو دا د جمهور علماء پدی کی مسلکو بعض علماء ویلی وکال جمع من العلماء کبیر وی ویلی دی یو لوی دلی د علماء نا بل یجب ان نتکلم فیها وی واجب دی چمو پدی کی تکلمو وَنَلْتَمِسُ الْفَوَائِدَ الَّتِي تَحْتَهَا او مونگا آغا فوائدو لٹو چیز دید لان دیدی. نو داد دی آغا اصل حقیقی مراد نرے بلکہ داد دی فوائد دی. نو بدی کی بیاد علماء گن قوال لی چکم علماء پدی کی تکلم کئی او دی فوائد لٹو. نو دیب نباس رضی اللہ عنہما و دالی رضی اللہ عنہما نے او قول دام دے ایوئی چی حروف مقطعہ پا قرآن کی اسم اللہ العظم دا دا اللہ غلوی نم دے اسم اعظم چورتا ہوئی الا انا لا نعرف تالیفہ منها خمون لد دیغی اسم اعظم دا تالیف علم نشت ہے چیدی حروف نو پکم ترتیب جوڑی گی. یو قول بیادار ہے چی دا حروف مقطعات چی الف لام میم دے یا الف لام را دا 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 اللہ غلوی اسم اعظم دے خمون تا دید تالیف پتہ نشت غلاوت سنگ جوڑی گی. اور امام قطرب وئی او فراوی رحمهم اللہ چدا اشارہ دا الہ حروف الحجا اشارہ و پدی حروف کی حروف حجاو تا اعلم اللہ بها العرب حین تحداهم بالقرآن وی اللہ عرب تخبردارے ورکو کلچ دا قرآن دا مقابلے اعلانی تکی چدا قرآن گرے دا دغ حروف نا جوڑ دے دا کم حروف نا چستاسو دا عربی جب جوڑ دا
خو بیا هم تاسو دې مقابله نشي کوله. تاسو چې کوم حروف هجائي او د کومې نستاسو د عجبا او لسان جوړ دې عربي، نو قران ګوره دغه حروف نه جوړ دې. خو داغي باوجود هم تاسو ګوره د دې د مقابلین عاجزې. دریم قول دار دام د امام قطرب دې او د نور مفسرین دې وای دا مشرکانو چې قران به واوري دو نو نفرت به وکړو. نو کله چې به الف لام میم، الف لام میم سواد واوري دو نو دا حروف به پدای ناشنا ولګیدل، نو چپ بشول، نو الله حبیب ورته قران شروع، نو حجت به قائم شو او دا به هغه دا اوریدو یو ذریعہ جوړ شو. او څلورم قول ذکر کړي و یو جماعت د مفسرین دا وای چی حروف دالتن الاسمائن اخذت منها وحذفت بقیتها، دا حروف تی دلالت کئی پاس ما وبانے سی تراغستی دی او سی حذف کری. لگدا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما او دنور مفسرین قول لنے وی گرا الف لام میم کی الف من اللہ واللام من جبریل والمیم من محمد صلی اللہ علیہ وسلم. الف دی لفظ اللہ نراغستے، لام دی جبریل علیہ السلام نراغستے، او میم دی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نا. او چا داوی دی چی الف مفتاح دی اسم دی اللہ دا، شروع چی دی اللہ دی اسم کی گی نو الف دی پکے، واللام مفتاح اسمی ہی لطویفن، دی اللہ نم دی لطویف، نگر راغب تی دا کلام راغلے، او میم مفتاح دی اللہ دی نم دی چی مجید دی. یو قول پائے کدام ذکر کرے دے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما وی الف لام میم فائدہ و مانا سوا ان اللہ اعلم ز اللہم اللہ وی چیز پوہیگم، او دا الف لام را مانا سدا ان اللہ ارا ز اللہم چیوینم، او دا الف لام میم سواد مانا دا ان اللہ ز اللہم، او سواد دا تفصیل لو چیز در توضاحت کوم. او زدر تدا قرآن بیانوں فدہ ترتیب بانے باز علماء ددی فوائد ذکر کرے. زید ابن اسلم رحم اللہ و مفسر دے دیوئی دا الف لام میم یاد نور سورتنو پہ ابتدا کی کم حروف شراغلی ہی آسماء اللہ سور دا ددی سورتنو نمونرے. باز داوئی چرا قسمون دی اللہ پا دے قسم خوڑرے ددی حروف و دا شرافت و دا فضیلت دا وجنہ. ابن کثیر هم دغه اقوال ذکر کړي، بیا اخر کې او غره قول ذکر کړي او هغه ته ترجیح ورکړي. او په نقل کې د قول ډېر معتبر وي، ځکه ټول عرب دا تفسیر ډېر خوښي، ځکه یو خدای په نقل کولو د روایاتو هغه کې ډېر محتاط دی، یو لوی محدث دی او لوی عالم دی. نو دا په دې ټولو تفسیرونو کې د نقل په اعتبار ډېر محتاط دی. وی بعض علماء لکلی و دا قول غره کرے غره قول پا کدارے وی قال بعض العلماء تفسیر ابن کثیر کی وی اتم درشم صفحہ کی وی اور دا قول پا یوکم سلو اختم صفحہ کی اغیر پوری اگد عبارت دے اور دا وی قال بعض العلماء چی دا گورے معجز کتاب دے وان الخلق عاجزون عن معارضتی ہی بمثلی ہی او دید پارے ذکر کری چی مخلوق عاجز دی دا دید مقابلے نا چی دید غنتی کتاب دیراری معا انہو مرکب من هذه الحروف المقطع سرد دینا چی قرآن دا دی حروف مقطعو نا مرکب دی اللتی تخاطبون بها آغا چی دی پاغے کیو بل سر خطاب کئی وی قالہو جمع المحققی دا قول دا یو جماعت دا محققین علماؤ دے المبرد وقطرب والفراء وإليه ذهب الشيخ الإمام العلامة أبو العباس ابن تيمية رحمه الله وإدار محققين علماء قول له أو داد حافظ ابن تيمية رحمه الله قول له أو بين نور أقوال دير ذكر كده أو دا هر يو قول دا ضعف وجه ذكر كده دا هر يو قول دا آغي دا ضعف وجه ذكر كده او دا حروف گر راغل امداسی دی بعضی یو حرف دی لکا سواد او نون نزن پا دو حرف نراغلی
لکہ حامیم زنے پدریو حرف نراغلی لکہ دی صورت کے دے الف لام میم زنے پسلور حروف راغلی لکہ الف لام میم را آو زنے پپینزو راغلی لکہ کاف ہا یا عین صاد دین آقل ندی راغلی او دیو حرفنا یو حرفنا شروع شوی نو تر پینزو حروف پوری راغلی آو دین سیوان ندی راغلی الالف لام میم اللہ ددی پا مراد او مانا بانی خپوہیگی اللہ ددی پا مراد او ددی پا مانا بانی خپوہی یو جنگور جلالین شریف کی موئی الف لام میم اللہ اعلم بمرادہ کل طالبان نے امتحان لیو یر را صاحب د جلالین شریف داو لیوئی چی اللہ اعلم بمرادہ لاغی جواب داو چھ دلتے دا متقدمین و مذہب غورا کرے رست متاخرین و سفوائد ذکر کری زنی پکی دا سلف و نم نقل لی و جمہور محققین و سلف فدیری چھ اللہ دا دے پا مراد خفوی الف لام میم اللہ دا دے پا مراد او مانا بانی خفوی دا دے پا مراد او مانا اللہ خا عالم نے